اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دا لسم کلاس ریاضی دا ایکسرسایز 2.2 دی کویسچن نمبر 2 دی او سب جز نمبر 2 دی موږ لري راکړلی چې 1 پلس اومیگا ماینس اومیگا سکویر هول کی پاور 7 دی و دې تاسو قیمت معلوم کړئ نو موږ راځو حل سولوشن طرف ته نو په اونی سټپ کې موږ هم دغه شانتي دا نقل کو چې 1 پلس اومیگا ماینس اومیگا سکویر هول پاور 7 چې زموږ سره دې ځای کې موږ سره 1 پلس اومیگا نو دا موږ داسې لیکلی شو چې سم اف د روټ یعنی 1 پلس اومیگا سکویر موږ ویل چې دا سم یې د 0 برابر دی نو بیا موږ داسې وایو چې 1 پلس اومیگا او دا ته موږ وړاندې واړو نو دا زموږ سره راځي 1 پلس اومیگا قیمت زموږ سره راځي ماینس اومیگا سکویر دا راځي نو د دې 1 پلس اومیگا په ځای موږ د دې قیمت ماینس اومیگا سکویر ولګاو او دا ماینس اومیگا سکویر په خپل ځای ولګاو نو هول کی پاور 7 شته زموږ سره نو ماینس اومیگا سکویر او ماینس اومیگا سکویر دا زموږ سره شو ماینس 2 اومیگا سکویر او هول پاور زموږ سره 7 شو اوس موږ ته د یو بلې پراپرټۍ دا هم پته ده چې a پلس a ټایمز b هول سکویر یعنی دا دوه څیزونه چې زموږ سره په پراډکټ کې په ضرب کې نو هغه هول پاور یې زموږ سره 2 یا 3 وغیره نو موږ لیکو چې a دا پاور به د a لپاره مي او دا پاور به د b لپاره مي نو د دغې په بنیاد باندې موږ داسې ولیکل چې دا 7 پاور د ماینس 2 لپاره شو او دا 7 پاور د اومیگا سکویر لپاره شو نو دا 2 پاور چې موږ 7 واغستو نو هغه زموږ سره ماینس 128 راغی او دا موږ ته هم پته ده چې کله زموږ سره یو څیز 8 ټایم ضرب شي نو ماینس به لګي چې په ماینس پاور زموږ سره 8 ټایم نو ماینس لګي او د ماینس پاور چې زموږ سره ایونی 2 4 8 وغیره نو هغه به زموږ سره بیا پلس لګي نو دا ماینس 8 ټایم ضرب شو نو دا زموږ سره ماینس 128 شده او دا به زموږ سره د اومیگا سکویر پاور به هم 7 شي نو 214 به زموږ سره دا شي بیا ماینس 128 په خپل ځای کې شو دا 14 والا موږ داسې لیکلی شو چې اومیگا کیوب هول پاور 4 ډاټ اومیگا سکویر 3 4 12 اور 2 14 په ضرب کې طاقتونه جمع کیږي کیوب له ولې راوړو ځکه چې زموږ سره اومیگا کیوب د 1 برابر دی نو د اومیگا کیوب په ځای موږ 1 ولګاو هول پاور 4 شو او اومیگا سکویر هم په خپل ځای کې ولګوله نو ماینس 128 او 1 چې 4 پیره موږ ملټیپلای کړو نو بیا تی 1 راځي نو دا به زموږ سره پاتې شي اومیگا سکویر نو دا زموږ سره د دغې بارې جواب و